دا افغانستان دی چینل قدرمن لیدونکو په سلامونو مو هرکلی کوم. هیله ده رو روړ او خوشحاله اوسئ. یو ځل بیا د جلال آباد پښتونستان سیمې ته راغلی. تاسو ته مې د ښاري ژوند په باره کې یو ښایسته خپرونه چمتو کړې ده. تاسې مونږ سره مل وسئ، خپرونه تر پایه راسره وګورئ. Thank you.
Diwali wala ka Porta acá.
دا افغانستان جدی چینل ګلونو لیدونکو بیا هم خرالاست هله لرم ویډیو م تر پای کتلې وی او ستاسو د خوخه ور ګرځیدل تر بل خبرونه چې تاسو ته خایسته وډیګان چمتو کوم افغانستان جدی چینل در سره سبسکرایب کړئ لایک کړئ او شیر کړئ نور ملګرو ته ورسوي خو وخت خوشاله شي ګورلارې